الا ريانا ويم تودري كنا ويم دير جاتو گشوي مكنا او داس كاروكا چي دا خيره دا جادو دي كندولي تو ويا وي وي انرا غولا اني ته ميدي رلو شوي دي او تك سپينر اوته ها تو دي کو يلا تا كينا خشا بكينا اومدل تشابا چي بدار كه خرم بیا بسم الله كزا دا جادو منگوتيا گلا پرسرا اينا او روز نامبي روته را غولا اولو ما شاء الله نا نو دا خطکا سپینا روټه دا سیرپو اینا کم دا ماشاءالله مېم دا څه کارو کنا چې لګي ګرم کمل یخ وي نن بس اوکی ما بس دا څه خرم راکا بسم الله وعلى برکت الله خرشه تم خوري بسم الله وعلى برکت الله نو دا خطه ما یاد کړل ما بدير زياد وقيمة يبقى اوس په لو شنګواما بوتل کاسه سټم نه صفا کومه ما اوریدلې دي کنه و سوچ دا کاسه صفا کی و دا کاسه وته دوا او کی چې الله پاک دی اومدا سره ګناهونو نه صفا کا څنګه چې دی زه صفا کړم او دا ما هم حق له صفا شي بس را کو چې خپل جاته لګم خوشاله دا دوه منګوټیا الله په پیسه لا کاسه خپل جاته ولېګا ويم دا خیره دا دی غټ کار کو خو دا سی کارو کا کنه ډیر زیات تک شوی ما او روټه می په دې مره کې برابر را شوی دا شابه شابه اوپر غواړه له خیره دا جادو منګوټیا دا لا په پیسره اوپر غواړه او د خیره ماشاءالله مخ خرابېږي هم دا سی کار دی کنه اورېګا بسم الله الرحمن الرحیم وسقاهم ربهم شراب طهورا دا سی کار کنه روټه می خوړه لکه به دا ګوت مینځم صبر وکړه زه دا خپل زه توګه شابه چې زو نه وخت دره دا جادو منګوټیا دا لا په پیسه دا خپل ځا ته ولېږه ریانا و منم دی زدا خیره خا چې داسې زو او کنه نا وخت شو را مې دلته د ما یې دلته راغلی دا او ګورګه بل چند کم دې چولې دا دادا ما وی چې نه انډلا بل دې کې چولې دا دلته کې چولې دا هم دا ټیک دلته بل دې چوي دا او هم خلک دې نه انډ پټي او وړي به ځان له خلشي یو دې په کې رخ پیله کول کې تلمه زما دا جان په دې څلو په خلچو ما کولی په دې څلو په خلچو ما او زال په بیا خشته مامونه واله ما وای وای نو فهم زما دې له چې دلیت له انده ټول کنه زما شم غټ هانو ما اوسه تخل کټې پر وای بیا به ټېپر خانو ما مالا مردارا خیر دې پیسې به درکمه څو روپیا درکمه دا په دې روپیا دا زما یې له ټول وکړه ما په دې روپیا دا څه کوي ولې زه مې دا څه کار کنه
ريانا دارا تو ايش دا سنگيده چې درې درې انډه باچي يو بولا يا قاستانو ویلا وته یادونه خدا شابه شابه زر لاچا په جادو را غواړي خدا منډه شابه لا ومه راولي خا کوم جانا لولي وای ته خپل انا نجي ولي ما زدن نظم ز سره ناس سیما وزوس براشي د خیره يا مالې وقول چې مې انډه چې لي خا بيغه شدا دا جما کولی لا وا غټ غټ انډه ټولي ولا به خپل بنده کنه ولي ولي جا څوک نه کاری هر کو ته پته نه لګي چې دا سره دا جادو کندولی دی دا جادو کندولی دا لا په برسا لیرا غواړه ها ما دا خو یا قستانو لیدا نه زه به سکونه دا خو یا قستانو هغه پرشتانو دا یو انډوا ولی زه یو دا پرشتانو لیرا پیرا کنتو خوته دا پوزا پاک نه کی بیس تی ولا زا ا دې خوښه ما سره چې ګرځي دا پوزا لګه پاکه وا ا چې زورا ده شابه ا زا دا څه کار کو کنه دا روډ دی مالټو ته میډیا زیات له شوی دی اغه د سیټ ته زو ها او کنه مالټو سیزن شروع شوی دی خلک را باندې را غون نشي بیا مې خوراک ته نفری دی درغ نن د خیره یو کاشا وندا چل تا منډې وې یو ته ته بغوړه دا اوسه می ګرځې دا امي ما په شګل جيرا مالا زه دا یلې اند په شګل جيرا ما واغله لالک ما تکل نه دی لاله لاکله دادلې اند چې اند وندا چې اوس د سکیرم کنه کوډه نه کی اند په واسه هله ما نه لاله څنګه باندې راځي مالا بوش ډلې انډیا چې ها ته بلګوړه اې دا چیزو ما وی الیا لالا والله هیر کو وین چر ته برانځي وین دا چې پال اسانه خو نه پریدم مالا بوش ډلې انډیا چې نو بیا به پریک دم اچ زور ازا نا وخت دی راضا تا خر چې اچو کم ور پاسې او تللا بس تا کو زم خلاصې علي ریانا نا وخت شه بدل تکی دا او مالټی را غوړل خیراله ما شاء الله بسم الله کا خوشا والا
ريانا دا ذکر کنا نام ارتي ډیر زیاد خوږی دی ها او شابه یو دا کاندولې دا سم کومل ډاک کړه مالټو نو او روغ روغ را غواړه لږه تو منګوټیا تاله په بیسه روز مالټې را غواړه ها اوله ماشاءالله دا ذکر کنا ريانا چا به دا سر روغ را بیا به دا نورې خوړه هلا داخل مالتيري هلا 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 مالتي هلا دوني دير مالتي راضا بي انا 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 جيبو روخا يا تو تارا ربا ٹھکڑ دي اچھا سورا سا زن نبال تا نور رو غوالو دا پلیتا موالا دا چپل توپیا تي اولما کور تا برا پس رازی رازا تي مالتو تاوان نا کدا بارکو مبیا جيبو تاور چا لکلو جوار اولا وين انا كا دي كورت اور نشا بابولو يالي ها ا بچي رولا سنگ لو کي دي هشت دي كنا كل بيرا سرشتا كل بيشتا ما زماو بكار تيلا باسو لا يا بچي تاسو قلتم نشتا يا بيبي راغلي او بيبي امثال بي داسا طرف راو غشتو يخني دي رزياتا دا او كنه يا بيبي بچي زان گرم ساته يا بچي پندو گو تاسو دوان نسونا ور کوټي دي او گو پر يخ يخني کي خپل کارونه کوي تاسو بس تیار مو خوړه نو بيبي نو بس من نشو کرتي دي اله کنه تا يخني لکيږي چيري يخني کي ګرسي يا بچي دا چيره دي فازا ستل شي بي يا بچي بل چه خوري نه دسکلي تنور تازه گوره گرم ده تنور ها او کن دل تکی را بچی یا بچی من یه حیخ دیده کنا چه چا کار مردن نکی کنا تو ورطوائی وی ببو کرو تی تیمی کرا چرو تیمی تو ورطوائی لگلا توا چه وی ها او کن دوار آتا گوا ها بچی او دوار روپی خوبا نی خوزا تور گا پراٹھا نشتا بچی دا والا دا سپور روٹی دا والا سارا اخرا دا زچیا اوس کا کنا نو بیا بار روز اسی دا ماشاءاللہ گوڑا چچے پکڑے سونا خکولی دا
ريانا لا بترين لا سروري مو أنا بيبيرا أنا بتشي ها وي هذا تو تقول ريان فكمل خيب شوي ده سوق ورا بس بيو مثل أرو بياح نبى نيرو سكار شتى نكنا ما نروحي مرسا كل نشتا خزرا كاليبان متوالو كاليبان ككالي دي يا بچي بما دا سكارو كنا دا پسو حسوي اغته وی حزور شوی دا پسو هرسه له شابه ها نو بیا ما تو دا بر له زفر بوجه کی واچوم زر کا وز شابه سنگ چله له کوډر واخ واغشت جوړه کارو لګیت ها میره کا سره دا نډر واخ واغشت هغه بابو را تا چا چولی وا چانس کله نو له تاسو نو ما چتا واز ځان له چیس کله ورته بری ویلی چې بار قسم در سره کنه ها او سویو ویدا پسودی یا پسالور سو روبیا شابه ز دا نړی وخت واړو ها ورته پار سالی دی غم چی غواړي او سویو پسالور سو روبیا پسالور سو روبیا ها دور پیسې هما سره نشته بچی ما یو کې چرته 150 روبیا در نه به می غشتو خزه وس خفنه شو ورته نه الو ها ما یو کې 150 ورکه نه به والو سیدا زه سلور سو روپے ما سره کوم زه وس ورته وینا دي خپه نشي ریانا ما یو په تنور کې ود شوی زه خیره ښه دا مولا دا تنور کې پټ کوي وزان نه خرص کو بلو خو والا باندې ښه او بلا بیبی لا ولې نو ورکو نه نه بیبی لا سره ورکی ته بیبی په ما شون تو باندې دون اغلاګانې کړې چې طويلې نشم ولې دا روټې نور کړه په دې کې په خوله سو دا دوه لوخي چې مونږ کړی باغې کې په خې کنه پیسې خونه راکې چې وته وایو دا دې په پښته راځه اوس په ته نور په تر هغه ورزول یو کار را سره کوري شیخ تیونه ته په بیبي باندې مسې ډابې راځي ور شو راځه لوخي واغشتل نا لوه لولي وایته نه غشت نو اسره دا نړی ورو خراب کو او چیرې ما لرو وکړه نه دا لوه کوم دا خوري شو دا لوه خورر نختار ها دغه دغه فلخانم نشتا وړه پتیلم نشتا دغه ته خود نه وی دلو غیدنه پټ کړی دی یو پیاله چیرې بانوس کلا او دلو غیدنه پټ کړ ته پچ یو کړ او را زه ورته ور وامه وای بچی ترور دې ماشوم نه دلو خې غشوې دي پټ شوې دي کور کې استا سو کور چې وروته نو دلو خې ور سره کم دي یو پتیله دا یو پرې پاند یا بچی ما خو د په مخ کې لوخي واړو لومې کټ بچی دا کړې ملا خو شو غتا سو ډیر ګران وي نو مو خو دې نه پټ کړې نو ترور دې کور نه وروته دا هغه دې کې ورته لوه ما برابر کړو د ته مورولې چې ستا سو نه کور وروته دلو خې ته دلته دا غشوې پټ شوې یا را سویم بچی خو ما اوس په خپل می ګوتنه واړلو او واپس می پکې واچولو بابا خیر دې ماشومان دی لا داسې نور زنان دي چې چانه تاسو کا چرته پټ کړی ورب کی زمين خود خپل شل په مزدوري دا او هغه داسې پټ کی دم او دې بوتل تمام ویلی ما خیر دې واښو لو خو تخيال کوا لو خو تخيال کوا ایو په اړه چی په دې سوس کړی چې لوخه یا بچی مونږ شکر دې لاګانی نه کوو اوري خو خیر دې کور کیو ګورم نو کله خزشتا زما یو دو بچی درګه غوی ته ومنو خپه نشي خو وی اوس پر له روبا سمورګا لکه خلک خیال کوي خلک دا سر مې ته ویل لکه لو خو تخیال کا لو خو تخیال کا چیرې باندې سوس کله چې دوه سټه لو خې دم نن پټ کړ تو تی ګول اور یا نه یا تو تی ګول بچی ولی بیبی یا بچی د ماشوم چوس د لوخې راوړو راشه سره نه وېما د ماشوم چوس لوخې راوړو تاسو خو ته د لوخې نه پټ کړې نه بیبي ولې مونږ سغلیو سو یا ته پوسو کا ما ورته مې خو تاسو نه پټ کړې بچی
اے بی بی دا وڑی وڑی ناگانے دی کئی کنا چوری خلق نہ پٹی پر سکول کے انڈی منڈی پٹی دا کوڑا کونا نو خدا غٹی لگانے نکو پتی لے اے ماشومان اند کنا خیرے بر تو کہ خیر پٹکڑی میرا کے چولے اور کما کر دوی خیرے دا پسی شو کنا توبہ خدا توبہ بیا بر سم سو بنا بد تے جوڑ شھا انا خدا دی کی بی بی بیبی دا قدم پٹکڑی دی پٹکڑی نہیں او بیبی انا راوار شام خیرے ور تو کی تو گورا انا ہمارا سر کو فرام کی پٹکڑی دی انا تا گورا بیبی تو تو ہٹ کو تا کی انا بیبی لگا ہوما کو کنا بیبی نا جوڑا منو دو سو نو نا جوڑا ہر کر وقت لگا نہیں کی شور نہ کا تو تا سب یارا کا گورا دا دو سور کو ما گورا برسلا کو گورا دنو باسم ہاں بوتل تا برا تو ویڈیو کرے چھ دا ما شومان بازار کی ہا یم دا سکار کو کنا راز چھ سو تو یو خیر دے خپن شے خیر را تو لگیا کنا راز شا مخ کی شا ہا یا بچی یم خپن شے یم دا می اگے بچو پٹکڑی دار روا می غشت دلا ما تو وی کنا چھ بلو ہیدر پٹ چھ دا گورا خیر دے خپن شے ہا دی بوتل تزے ہم چھ خیال کو زار دا بس زما بچو پٹکڑی دا گناہ اے ماما السلام علیکم وعلیکم السلام اے خپل شي خیر دی دا مو دی ډیر خلی یو کنه کو بس خیر دی بس خیر را ته مکه ترور پی کا دا خو خبر نه خو سبا په غټو غلا غانو یا بچی ما دن مو له اوس په صف مخ کې کور ته راشه یهنی دا لړبم گیر کی ها لړبم گیر کی